السلام علیکم زیم شاید افریدی تاسو نن موږ سره اوسئ په ویلاګ باندې بنن موږ زو د مجر بازار نه ونې ستر جلوزو ډیم پوری او ما سره هم یو بل درون مل مار سره دی چې نو تعریف محتاج نه دی خپل نوم د تا والد عبدالرزاق افریدی او تاسو ز تاسو نن شومن خیمه د چراډ د پی ایچ ای پی ایچ ای وګورئ ان شاء الله خو زبردست سپیس دی او که تاسو ویزر باندې راځئ نو ډیر زبردست سپیس دی او ان شاء الله بس ویلاګ سټارټیږي او موږ سره خپل موټر سایکل پنچر دی خاطه په دې چې نن شبا د اختر شپې او موږ مصران هم باندې نو موږ پردې او موټر سایکل راوستاره خو ماشا الله ډیر پردے موٹر سائیکل دے او پنچر شولو کنا نو بس بیا بازار باندې نه ولاړ دی نو دعا کوي نو نه راسه کاغذونه والا کشتا او کا پولیس مولا سر گیر کړل نو بس بیا خو خطا پتا دی نو ان شاء الله بس موږ سره اوسه تاسو ته یو ویزر در کوم د جلوزوی د ډیم او موږ سره اوسه تر ویډیو اخیره پوری بس موږ د روان شولو د خیره او ان شاء الله بس موږ زر تر زر به ډیم ته ورسو سم سره رور رسید ډیم ته بس ان شاء الله لګ مزل پاتې شو او د خیره مون سره اوسې زېما چرتا تر خیره دا ستمو ویزر درکو ټیک خمل ګرو مونږ رور رسیدلو ډیم ته د خیره او تاسو زه اوس خیم ډیم او دا خو لا یو سر دی او به انتها زیات کمی شوی دی یاره مخکې چې مونږ غلې تقریبا یو 3-4 منس مخکې نو او به ډېر کافی زیات او اوس یو ګورې کنن او به انتها زیات کمی شوی دی او دا ډیم دا یو سر دی دا ګورې د خو مخکې نورم تلای دی او بیا دینه مخکې چې لاړ شي اغه تل بل سر دی او هغه به مونږ په اغه لار باندې ورزو او تاسو ته بخایو عبدالرزاق ته سوای ډیم څنګه دی ډیم کې وبو مبه کمی شوی دی سی حساب کتاب دی تقریبا زه خلک نشم کړه غره نن ته وبره دینم به فکر نه اوس به وبس نشي بار نه سوي ورو شو سوي شوی خاله ګټه یو میاش مخ کړه غله مونږ در نه دی ویلي دا ته نو ګټه ته ضروري کار زه کړه تر سم راغله دې لار را چشي خو تر به هېر وي نه نه زه خو د خونې مرغله زکه چې مونږ خو صرف رغلي او جلوزو پر رغلي او د خونې رغلي خو نه ته مړه پټ رغله ټکه غچوا سا او دې ته کې زما د مشر پر قدم راو خدای به خیر رسایل نه چې هغه نه او ما شاء الله زبردست زین دی چې څه صفه لا دا په دې ماحول دی ډیر زبردست بیماری ما سر نه کوي ډیر زبردست ماحول ما شو تاسو قتل هم شي او به مزګه راي دی بس مر په پریواتو هم دی مر به ته هم وخایم بس مر په پریواتو دی او د خیره بس نور د سی خاص په کیسه نشته خل ډیر زیات رغلی د خوخته دی اخو خته په ډیم په اخو اسلار باندې دی او ماشاالله را روډ او ته هم خو پوخ روډ رغلی نو بس د خیره سره مونږ رواني ګو دی زینا او زوب ابل سیټ ته د ډیم اخو سر ته زه خیره سره په بلکونه د بره مونږ کوي پته نه لګي چې قبلي کې بو کنه بلکونه بل منځي کې بل ماز مې خامل ګرو روان شولو د خیره ډیم هغه سر ته پوس پوسو خامل ګرو دا د ډیم ابل سر دی رو رسیدو د خیره او سلګ زګه خو همشته لګشته خو بسداري چې اخو ور کوزیدل مونږ نه کیږي
او اندر انه منه لیکل چې بغیر د اجازه ته بدن نه ځای او دلته لارې هم بند کړي دا ګوري عظیم ازیا چولې دي خونه شو پورتلې په نه شو يرنه بیا خو قانون به خلافي راځي او خړر خلک داسه ولاړ دي عبدالرزاق د دې ځای په باره کې تور ته سوای د بوټي موټي د حالات د شینکې او د یخني شو د بو سکو یار موټر سایکل هم دي یرا کر اشاره باندې وای نو د دې ځای دلته باندې بيماريږي نه بيماري خو ورک وي بالکل بيماري باندې نه ماحول صفا دي داس ماحول سايلنت ماحول دي په دماغ د ډیپریشن نشته دي ډیپریشن باندې سه ډېر زبردست دي هر ټیم صفا یا هر ټیم ورېزي نو ډېر خسته دي او بل داسې دي چې ډېر صفا ډېر پینټر وبوي وي نو دا ټول کوي هغه بنچ په کم دي په وبو کې نو چې وبو صفا د صحت هم صفا نو وګوره بیک گراوند باندې بس بیک گراوند ته خایم او بس به د خیره او پس ډیم نه وځو او چې مونږ مخکې کم ځای کې ولاړو هغه دا غلطه ده ی تاسو ته ماغه سرډ نو خدل او مسنه زومینګ کوي نه ډیر لري دي مونږ منځ کې مزل ډیر زیات وکړلو او بل مر پرې وتلو نو دی وځي نه کنه بس تیاره هم شو او یخنی هم شو نو ځان به وباسو ځکه چې لار کې موټر سایکل رب سے پنچر نشي نو فردا موټر سایکل میرا وسته لري لایټ پکې هم نشته او موټر سایکل دا شو کوم مړه وسته ځکه چې تاسو وای د پردې موټر سایکل کې د کم موټر سایکل نه دا وګوره بس د خیره سره سی ونټي دا بس نشو ګرځېدلې بنې شو نمبر پلیټ بنې شو کوم اسنی چې دا وره سره پونه کوي درځه که موټر سایکل باندې دا وګړه بیا ورسې څه کوي یاره که دا وګړه صحیح خبره نمبر پلیټ نه یو پنځه ډیر سره نه خراب ان شاء الله پر روان دی یو د خیره نو عبدالرزاق بخیری کې څه پیغام درکې د تور درب کې او نور به د خیره زوږ کې بس خدا وایم چې داس زینو د ځین چې مطلب تاسو زړونه پکې خوشاله شي او بل د صفه صفه زین د داسې مده پر خپل ته مزه ټول ورځ پکې ډوړې یو غي د صفه د ځین چې زړه مو خو د ځا شي او دماغ هم فرش شي سیل مخه کافی سیل در کړو ځکه چې مونږ ویډیو ډیره انتها زیاته غټه کړې او مونږ شارټ کړل نو لار کې مونږ سس خسته خسته پلیسونه ته هم مستی دي ځکه چې مونږ سره ویډیو بیا وګدیدل نو اخیری کې به مونږ ته راکې اجازه ک عبدالرزاق س خوښ لري یا سه پیغام در کوي درب کې او نور مونږ ته راکې اجازه والسلام بس نو ویډیو ختم درو کې ډیره مننه او بلدا درو